د بیګم اکیډمي په افغانستان کې لومړنی ښوونیز پلیټ فارم دی. استاسو کولی شئ په هر ځای او هر وخت کې لوم څخه تر دولسم ټولګي پورې له دغه لارې په آنلاین توګه خپلو زده کړو ته دوام ورکړئ. د خپل کمپیوټر په براوزر کې www.begum-academy.org ولیکئ. نو د خپلې خوښې ژبه پښتو یا دری وټاکئ. یوازې په یوې ساده نوملیکنې سره کولی شئ ټولو درسونو ته لاسرسی پیدا کړئ. د نوملیکنې یا راجستر طریقه: نوم، تخلص، د کارونې نوم، ایمیل آدرس. وروسته د ځان لپاره یو رمز وټاکئ. د سبتولو تڼۍ کیکاږئ. نو د شروع تڼۍ کیکاږئ ترڅو ټولو درسونو ته لاسرسی ولرئ. که مو کومه پوښتنه درلوده او یا هم له کومې ستونزې سره مخامخ شوئ، د لایف چټ په برخه کې یې زموږ له همکارانو سره شریک کړئ.